أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. صدق الله العظيم. سورة لقمان مكية وهي 34 آية. یوشتم سپارہ کی سورت لقمان دا مکی سورت تے. ہجرتنا مکہ نازل شوی دے. پدے کے سلور دیرش آیاتون دی و4 رکوعات او سلور رکوع دی. الف لام میم حروف مقطعات د متشابهات ندی او د دې په معنا باندې الله پوهیږي او د الله رسول پی پوهیږي. دا الله ته وسپاره. الله عالم دے پا معنا دا دے حروفو پا مراد پل جدا دینا دا اللہ سو مراد دے اللہ پہ عالم دے. تلک آیات الکتاب الحکیم. دا آیاتون دی تلک آیات الکتاب الحکیم. دا آیاتون دی دا اغی کتاب جاگہ دا حکمت نہ ڈکرے. حکیم حکمت والا یا ناقابل منسوخ نہ منسوخ کی گی. دا سی کتاب آیاتون دی جدا کتاب منسوخ کے دو والا نہ دے. دے نمک کی کتابوں نہ خو منسوخ شوی دی خدا نہ منسوخ کی گی. محکم دی. ہدی و رحمت للمحسنین. ہدایت تے اور رحمت تے مہربانی دا چا لپارا للمحسنین نیکی کول کو لپارا. لکم خلق چی دا نیکی لار خوخی دا غی لپارا دا رحمت یو لویا سرمایہ دا دا ہدایت یو لویا سرمایہ دا. زکا چه ابوی تینا پیدا اخلی زکا محسنین یاد کر. کلی دا قرآن دا عام مخلوق دا پارا دا ہدایت او دا رحمت ذریعہ دا. تمام انسانان او پیریان دا غیل پار رحمت تے. اس دا محسنین صفت اللہ پاک بیانی. دا محسنین کم خلق لی الذين يقيمون الصلاة. دا اغا خلق دی چی دوی منز قائمی منز کئی نوی منز قائمولی ویلی دی. نو دا مازا
چې کوم فرائض واجبات سنت او مستحبات دي په هغې باندې عمل کوي او د مکروهاتو نه او د مفسداتو نه او د حرامو نه ځان بچ کوي د تمام آدابو خیال ساتي او مونځ باقاعدګۍ سره کوي نو دې ته وایي اقامت الصلاة. الذین یقیمون الصلاة دا محسنین نیکی کوونکي هغه خلک دي یقیمون الصلاة چې دوی مونځ قایموي. ویؤتون الزکاة او دوی زکات ادا کوي. آیات مکی دی او په مکه مکرمه کې د زکات حکم اجمالی نازل شوی خو تفصیلات چې دي نو دا په مدینه منوره کې نازل شوي. ویؤتون الزکاة او دی زکات ادا کوي وهم بالآخرة هم یوقنون دی په آخرت باندې هم یقین کوي. اولئک علی هدی من ربهم دا هغه خلک دي چې دوی په هدایت باندې دي. اولئک علی هدی دا خلک په هدایت دي من ربهم د دوی د رب د طرف نه. واولئک هم المفلحون او عمده کسان با مراد دي د دې به تمام ارمانونه رجیږي. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم. دا محسنین نیکانو خلقو په مقابله کې د بدبخت خلقو انجام اللہ پاک ذکر کئی. پیغمبر علیہ السلام با قوم تا دا قرآن آیاتون پیش کول. نو نظر ابن حارث یو کافرو د مکه مکرمه یو لوی تاجرو او مختلف ملکونو تبا سفر کو. نو دی با ایران تمتا او د ایران نا شاہان عجم د عجم و بادشاہانو قصے بے اغشتلی تاریخی قصے. او بیا پا مکہ مکرمہ کے کہ کم مشرکانو اغوی تا بے ویراشه پیغمبر علیہ السلام خطا ستا دا عادیانو او سمودیانو واقعات بیانی. رازے زد اغن بہترین قصے دا رستم او اسفندیار قصے برتا بیان کر. دا رستم او اسفندیار دا پیغمبر علیہ السلام زمانین مخ کے دا ایران پالوانانو دا ایران دا آتش پرست پالوانانو. نو دا وی قصے دے پا بی روڑے وی دا سے دا ایران دا علاقے دا نور شاہانو قصے عمر روڑے. نو خلقو با دا قصے پا دیر شوق او پمین اورے لے زکر چے پا دے کے خس تعلیم نو سا حکم پکے نو سا محنت مشقت پکے نو صرف دا خوان دا مزے قصے اوریدلو. نو په دې وجه باندې بعض مشرکان چې هغوی به قرآن پټ پټ اورېده ورته به یې جړل هم هغوی ته یو موقع په لاس راله چې د قرآن په ځای باندې دا لوبې ولې نه ورو نو لوبو ته یې غوږ کېښودل. د نظر ابن حارث یو ډمه وینځه ساتلې وه
د رنګه خشته وه، په اواز خشته وه، او د دغې ډلې په اواز به د رستم اسفندیار قصې خلکو ته اورولې. د دغې کافرو ته یو باله په لاس ورله چې زه د قرآن په ځای به لوبې اورو. او زه به خلکو ته دا خبره کوله چې پیغمبر علیه السلام تاسو ته څه اورئ؟ قرآن درته اورئ؟ وایي لمونځ کوه، روژه ونیسه او جهاد وکړه، تکلیف په تکلیف اړئ راړئ، راځه ګانه واوره، لوبه واوره. نو خلک به لوبو ته راښکل. نو قرآن پاک کې دا آیاتونه د دې واقعې په باره کې راغلي دي. ومن الناس من یشتري لهو الحدیث، بعضې خلک اغشتل کوي د لهو الحدیث بېهوده خبرې. د واقعې په اعتبار باندې لفظ د اشترا خپل معنا حقیقي په بیه اغشتلو کې استعمال شوی دی. خو کله کله دا لفظ د اشترا د یو کار په بدل کې بل کار غوره کولو ته هم دا لفظ ورغلی دی. کله د خریدارۍ په معنا راځي او کله د یو کار په بدل بل کار اغشتل، بل غوره کول. دا لهوه د دې لفظي معنا غفلت دی، په غفلت کې واقع کېدل. نو کم شی چې انسان د ضروري کارونو نه غافل شي نو دغې کار ته لهوه وایي. او بعضې وخت کې داسې کارونو ته هم لهوه وایي چې په هغې کې څه خاص فایده نه وي، صرف وخت پې تېرېږي، زړه پې خوشحالېږي، وخت پې تېرېږي. عبدالله ابن مسعود، عبدالله ابن عباس او جابر رضی الله تعالی عنهم هغوی د دې تفسیر د لهو الحدیث تفسیر په ګانا بجانا کړی دی. او بعض مفسرین وایي چې لهو الحدیث عام دی، تمام هغه څیزونه چې د الله د عبادت نه انسان غافل کی. هر هغه شی چې انسان د الله د عبادت نه غافل کی نو دا لهو الحدیث کې راځي. په دې کې دا ګانا بجانا، موسیقي، قوالیانې وغیره دا ټول پکې راغلي. فرمای لهو الحدیث هو الغناء واشباهه. لهو الحدیث بېهوده خبرې څه شی دی؟ ګانا بجانا او د هغې مثل، د هغې په شانتې نورې خبرې. نو لهو الحدیث قابل مذمت خبرې ادنا درجه کراهیت دی. په دې لوبو کې درې خبرې پیغمبر علیه السلام مستثنا کړي دي چې دا په ظاهره لوبې ښکاري خو لوبې نه دي. كل شيء من لهو الدنيا باطل. پیغمبر علیہ السلام فرمائی د دنیا هر یو لهوه کیل تماشا باطل دی، الا ثلاثه، مگر درې څیزونه چې دا لوبې دي او باطل نه دي. انتظالک بقوسک، په لینده باندې غشي ویشتل، دا د هغې زمانې خبره ده. موجوده وخت کې وسله باندې ټریننګ کول، د وسلې چلول د جهاد په نیت. وتعذیبک لفرسک،
او خپل اصل ټریننګ ورکول د ګوړ دوړ مقابله کول او سنت غلول دا میدان جهاد کې پکارېږي. او نمبر 3 وملاعبتک لاهلک او خپل بیبي سره لوبې کول. فانهن من الحق دا درې لوبې دا حق دي کوي. نو دا درې شیزونه دا مستثنا کړی شو. په حقیقت کې دا په لهو کې داخل لري، ځکه لهو هغه کار ته وایي چې د دنیا یا د دین پیدا پکې نه وي، او په دې کې خو پیدا ده، د دنیا او د آخرت پیدا وي. که ته تیر اندازي کې، نشانه بازي کې یا ګوړ دوړ مقابله کې، نو دا خو د جهاد تیاری دی، نو دا لوبې نه دي. که د خپلې بیبي سره لوبې ټوکې کې، نو دې سره خو آینده نسل زیاتېدل دي، مجاهدین پیدا کېدل دي. نو که په ظاهره لهو ښکاري، نو حقیقت په اعتبار دا لهو کې داخل لري. د صورت په اعتبار لوبې ګڼلی شي، خو لوبې نه وي. نو خلاصه ده چې کوم کار حقیقتا لهو وي، فایده پکې د دنیا او د آخرت نه وي، نو دغه شی جایز نه دی. کم از کم مکروحه او زیات نه زیات حرام. او دا کوم چې حدیث کې راغل وی لیس من اللهو ثلاث ليس من الله صلاة دري شيزونه اړو لهو دینه تأديب الرجل فرسه خپل اصل ټریننګ ورکول، وملاعبة اهله خپل کور والا سره لوبې ټوکې کول، او نمبر 3 ورميه بقوسه ونبله غشي ویشتل تیر اندازي. کمی لوبې ټوکې کیل تماشا چې هغه د ګمراهۍ ذریعه جوړېږي، نو دا کفر دی. ومن الناس من یشتري له الحدیث، په دې باندې خلک کفر ته اوړېدل، د اسلام خلاف. دویم کم چې لهو داسې وي چې اسلامي عقیدو کې ګمراهي نه راولي، خو په یو حرام کار کې او د ګناه په کار کې د مبتلا کوي، نو دا کار کفر خو نه دی، خو حرام او سخته ګناه ده. نو په دې کې هغه لوبې راځي چې جواري ګټه تاوان پکې راځي، لین دین پکې راځي، او د مانځه نه دې غافل کوي. عقیده خو دې نه خرابوي، خو د دین په کارونو کې د غفلت راولي، نو دا ګناه ده. دارنګ د ګمراهانو خلکو کتابونه کتل یا دا بېهوده بیکاره اشعار ویل او کتل، دا باطل دي. او کمې لوبې چې نه کفر دی او نه ښکاره ګناه کې واقع کول کوي، دا بېفایدې دي، وخت ضایع کېدل دي. اوس د لوبو سامان څنګه دی؟ خرید و فروخت. نو کم سامان چې د کفر، ضلالت او د حرامکارۍ او د ګناه لپاره استعمالیږي، د هغې تجارت او خرید و فروخت ناروا. او مباح لوبې مباح جایز دي، لکه ورزش کې نو بدن کې قوت پیدا کېږي، نو داسې ورزش وکړه، صحت به دې ورسره ښه وي، طبیعت کې به دې ستړیوالی نه وي.
نو داسې لوبې مباح، خو د ستر او د پردې خیال به پکې ساتي، ځان به بربنډی نه. لکه دا منډې وهل، اسونه ځغلول، دې کې ورزش کېږي. یا په سیند کې لامبو وهل، نو دا د پیډېږي. منډه وهل، سلمه ابن الاکوع رضی الله تعالی عنہ دې د منډې دومره مړانې و چې تښتېدلې اس به ده را اړو، دې به ترې مخکې کېده. اس چې وتښتې به څونه تېز رواني، د هغه تښتېدلې اس به ده په منډه راړو، دې به ورله مخې له ورغی. او یو ځل د اعلان وکړ، ما سره به په ضد څوک منډه ووایي، ما د پیغمبر علیه السلام نه اجازت اخیستی دی، که څوک ما سره منډه والی شي پیغمبر علیه السلام اجازت را کړی دی. نو ده سره په ضد باندې منډه هم والې شوې ده. دا هم لوبه ده، په جهاد کې دا پکارېږي. نو منډه وهل په خپله یا اس غلول، او دارنګې په کبډي ورتلل. دا په کبډي ورتلل د پهلوانۍ مقابله ده، دا هم جایز دي. رکانه یو پهلوانو او زه پیغمبر علیه السلام ته ویلي وی ما له په کبډي راشه. نو پیغمبر علیه السلام ورله په کبډي ورغلی دی او درې ځله راغورځولی دی. هغه وخت کې دی مشرک او ډېر زیات قوت کې و، په خپل زور غالر و، په عربو کې د ده د مقابلې څوک نه و. نو ده وی چې زما د مقابلې څوک نشته، نو پیغمبر علیه السلام هم یو عام انسان دی، زما د مقابلې به ني، نو که مې راوپرځو نو بس معامله به ختمه شي. خو قوت ورته د پیغمبر علیه السلام معلوم نه و، ځکه یو پیغمبر کې د 4,000 طاقت شته. د پیغمبر علیه السلام له چیلنج ورکړی دی او چیلنج پیغمبر علیه السلام قبول کړ. یو مشرک پهلوان وی نبی سلطان تا ځان به نیسې نن زما طاقت او توان ته، که مې پړ کړلې دا خپل دین به پرېږدې ته، او که دې پړ کړه مقدم غاړه به ایمان ته. حضرت وویل بسم الله راځه تیار یم، زه ولاړ یم د اسلام خدمت هر شان ته. اصحابو ورته ویل چې غلامان شته، حضرت څه دپاره وځي بیا میدان ته. حضرت نه منله، شلو ورته غاړه او په 3 ځله پهلوان را پړ که ځان ته. پهلوانو ویل خدایي زور در سره دی، زور مې نشي رسېدی زور د سبحان ته. نو پهلوان زر کلمه ووې معدنه، سر یې ټیټ که د کونینو پهلوان ته. رکانه صحابي شو. نو پیغمبر علیه السلام کبډي کړې ده د دین د خدمت لپاره، که ته کښېنه ته وکړه. د حبشو نوجوانان هغوی به هم لوبې کولې، پهلواني به یې کوله، سپهګري به یې کوله، او پیغمبر علیه السلام به کتل. په نیزو باندې نیزهبازي به یې کوله. نو دا هم لوبې دي، خو فایده پکې شته. نو زمونږ دین داسې سخت دین نه دی چې بنده باندې څومره سخته پابندي لګول چې لوبې کومه، نو جایز لوبې کوه. روح القلوب ساعة فساعة، زړه خوشحاله کې لوبې وکړې. خو دا اوسنۍ لوبې ګوره دي چې جامې وباسي بربنډېږي. دا خیال ساته چې د مانځه نه دې ونه باسي، د ذکر نه دې ونه باسي، بربنډ دې نه شي. بعضې لوبې ناجایز دي، لکه شطرنج، چوسر، زمرې، لوډو،
دا قسمه چیزونه په دې کې ګټه او تاوان هم شته او جواریم پکې ده دا قطعا حرام او که ګټه تاوان پکې نه وي نو بیا منع دي ځکه حدیث مبارک کې راغلی نردشیر یعنې چوسر چې دا څوک کوي داسې دی لکه د خنزیر په وینو غوښو کې لاس ښکته کوي او شطرنج کولو والا باندې پیغمبر علیه السلام لعنت ویلی دی دارنګ کمترې الوزول بعض ځوانان کمترې الوزوي نو په دې کمترو پسې په پردو کوټو باندې په منډه رواني دا ګوري نه چې د چا په کور ورغلم نارینه زنانه پرده بې پردې دا سوچ پکې نشته دی خو په منډه روان دی په پردو کوټو په پردو کورونو او پردی کمترې رانیسي او بس یې ویني دا زما ده دا حرامه ده د کمترو په دې حکم کې بداوین دي چې بداوې الوزوي د ماښام اذان شروع شي او بداوې الوزي مونځ شي خو بداوه راکوزه نه شوله دې سړي مونځ ونه کړ دا ورکوټ نه دی دا غټ کس دی چې دا بداوې الوزي نابالغه نه دي مونځ پې فرض او دوی مونځ نه کوي بداوې الوزوي نو دا جایز نه دی لهو الحدیث په دې کې ګانا بجانا هم راغلی دی ځکه قرآن آیات کې لا یشهدون الزور کې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د زور تفسیر په ګانې بجانې کړی دی نیکان خلک لا یشهدون الزور ګانې بجانې ته نه حاضرېږي یو حدیث مبارک کې راغلی دی پیغمبر علیه السلام فرمایي لیشربن الناس من امتی الخمر زما د امت څخه خلک به شراب څکي یسمونها بغیر اسمها نوم به وله بدل کي وي به شراب نوم به بدلي هیزوم څکمه هیزوم څه د هاضمې دارو وي شراب وی دا د هاضمې دارو دي دا د هاضمې دارو دي دا شراب دي او ښکاره به د موسیقۍ آلات غږوي او د ډمو آواز به اوري یخسف الله بهم الارض الله به په اوچه ځمکه ډوب کړي دا امت ویجعل الله منهم القردة والخنازیر الله به خنزیران او بیزوګان جوړ کړي ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې کله مال غنیمت شخصي دولت وګڼلی شي او د خلکو امانتونه مال غنیمت وګڼلی شي او زکات یو ټکس او تاوان وګڼلی شي او چې کله دین د دنیا طلب کولو دپاره زده کولی شي او چې کله سړی د خپلې ښځې طاعت کوي او د مور نافرماني کوي او کله دوست قریب ګڼي او پلار لرې ګڼي او کله جماعتونو کې شور و غوبل وي او د قبیلې سردار د هغوی فاسق او بدکار وي او د قوم مشر رذیل ترین سړی وي او شریر ترین سړي د هغه قدر عزت د دې وجې نه کېږي نقصان راته راونه رسوي د شر نه ځان بچ کوي او ګانې والا او ښځې او د ګانې بجانې رواج زیات شي شرابونه څکلی شي د امت اخري خلک په اولو خلکو لعنت وی نو دقه وخت کې د یو سور طوفان انتظار کوه د زلزلې انتظار کوه په ځمکه د ډوبېدو انتظار کوه د شکلونو د بدلېدو انتظار کوه دا د قیامت علامې دي یو بل پسې پرله پسې داسې به راځي لکه یو امیل چې تارې اوچلېږي او دانې ته خورې ورې بې شمېره راپروز
اوس دې حدیث مبارک ته فکر وکړه او د دنیا د موجوده نقشې ته وګوره چې دا هر څه شته او که نشته ګانا بجانا څونه ده د مور نافرماني څومره ده د پلار نافرماني څومره ده اشنا نږدې دی پلار لرې دی مور لرې ښځه نږدې شرابونه څښلی شي هر قسمه ناروا کارونه کولی شي دا علامات قیامت دي ومن الناس من يشتري لهو الحديث بعض د خلقنا من اغسوب دی یشتری لهو الحدیث چی اغا اخلی بیهود خبری لیضل عن سبیل اللہ بغیر علم چی گمراہ کی خلق لرا عن سبیل اللہ دا اللہ دلالنا بغیر علم بغیر رپوئی ویتخذها هزوا دینی شی دا اللہ لارے لرا پٹوکو دا اللہ پلارے پورے خندہ مسخرے کئی اولئک لهم عذاب مہین اولئک داخلک لهم عذاب مہین دیل پر عذاب دی رسوا کون کے وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آیاتنا ہر کلچ لستیشی پذیبان آیاتنا زمن واللہ مستکبرن اگرزی گی دے تکبر کون کے غرور کون کے کأن لم يسمعها لکچ دا اورید لهم ندے دا آیاتنا دا اورید لندے کأن فی اذنیه وقرا لکا پغوگنو کی درن والدین فبشره بعذاب علیم پس دیر ورکدتا بعذاب علیم فدردناک عذاب ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات بے شک اغا خلق چی ایمان روڑ دے وعملوا الصالحات وعمل دلیک لیکل دے لهم جنات النعیم دید پارا ہمیشہ نعمتن والا باغن دی جنات باغن دی النعیم دا نعمتن خالدین فیہا ہمیشہ بدی پدے جنتن پدے باغن کیوی وعد اللہ حقا وعد دا اللہ رشتین دا وهو العزیز الحکیم او دا اللہ پاک العزیز و زبردست الحکیم حکمت والا رے خلق السماوات بغیر عمد ترونها اللہ پیدا کری اسماننا خلق السماوات اللہ پیدا کری اسماننا بغیر عمل بغیر دستننا ترونها تاسوین دیلرا وَأَلْقَى فِيهَا رَوَاشِيَا او پدیزمکہ کی ذران بوجن اشولی خلق السماوات بغیر عمد اللہ پاک اسمانون پیدا کری بغیر عمد بغیر دستننا ترونها تاسوینے ترونها کے داہا ضمیر بعمد تراجع دے بغیر عمد کمانا دا شلا کہ اللہ اسمانون پیدا کری بغیر دستننا تاسوتا گورا خلق السماوات بغیر عمد
الله اسمانونه پیدا کړي بغیر د ستنونه ترونها تاسو ته ګورئ که چېرې ستنې وې نو تاسو به لیدلې وې خو ستنې نشته بغیر ستنو اسمان ولاړ دی ستنې نشته که وې نو لیدلې به نه وې چې ستنې په نظر نه راځي نو شته دی نه نو دا عظیم الشان چت بغیر د ستنو جوړ کړی شوی دی او ترونها دا ها زمین که راجع شي سماوات ته نو دا مستقل جمله شوله معنا دا شوله چې الله اسمانونه بغیر ستنو پیدا کړي دي لکه چې تاسو د اسمانونو ته ګورئ نو هغه لومبني صورت کې معنا دا هم کیدی شي چې اسمانونه په ستنو ولاړ دي خو تاسو یې وینئ نه لکه دا تفسیر د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه چې دا الله د قدرت ستنې ورته ولاړې خو تاسو یې وینئ دا هم پکې احتمال شته بهر حال د الله د قدرت کامله یو نشان دی چې دا دومره لوی اسمان عظیم الشان چت بغیر ستن ولاړ دی خلق السماوات اللہ پیدا کرے گی اسماننا بغیر عمل بغیر دستننا ترونها چتاشوینے وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَا اللہ اچولی پنزمکہ کے رواسیہ دران دران بوجنا غرون پکے پیدا کری دی ان تمیل بکم چے اونق وزیگی پتا سبان لے دازمکہ خوزیدلا اللہ تے غرون پیدا کر نو اوس خوځینا د دې غرونو یوازې دا پیدا نه ده چې په ځمکه باندې هر وخت زلزله وه او دا غرونه راغلل او بس زلزله یې ختمه کړه بې شمېره نور حکمتونه او فایدې پکې هم شته الله ته معلومې دي بعضې فایدې انسانان اوس معلوموي نور بې شمېره فایدې دي پکې وبث فيها من كل دابة الله خوار کړي دي په دې ځمکه کې من كل دابة هر قسم جاندار وانزلنا من السماء ماء من نازل کړي د اسمان د طرف نه ماء اوبه فأنبتنا فيها من كل زوج كريم وبدا برن راغلل باران اوشو انزلنا من السماء ماء من برن اوبنا ذلك فأنبتنا پس من زرغون کا فيها پرزمک من كل زوج كريم دا ہر قسم خاص خاص جوڑے سیزنا اللہ پیدا کرل ونې بوټي پیدا شو په هغې کې مذکر مؤنث هم شته خواږه او تراخه هم شته پیکم پکې شته دا جوړېږي هذا خلق الله دا د الله مخلوق دی الله پیدا کړی دی فاروني پس وښیه ماته ماذا خلق الذین من دونه چې د الله نه غیر دی مخلوق څه پیدا کړي دي د الله نه غیر چې کوم تاسو ورته خدایان وایې نو دغه نورو خدایانو څه پیدا کړي دي لږ دا ماته بیان شي دا ځمکه اسمان خو الله پیدا کړه ځمکه اسمان کې مخلوق الله پیدا کړه ستاسو د خدایانو څه پیدا کړي دي بل الظالمون فی ضلال مبین بلکې ظالمان فی ضلال مبین ښکاره په ګمراهۍ کې دي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. صدق الله العظيم. سورة لقمان یوشتما سپارہ 12 نمبر آیات. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. فتحقیق سرمن لقمان تا حکمت ورکړو. حقیقت د علم او ورسر عمل. لقمان پیغمبر دی که پیغمبر نه دی؟ نو حضرت لقمان پیغمبر نه دی، یو نیک بنده د خدای دی. د حضرت ایوب علیہ السلام خورئی دی یا د ترور زوی دی. الله ولا عمر ډیر ورکړو. د حضرت داود علیہ السلام زمانه بیا مونږ ده. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی کہ حضرت لقمان یو حبشی غلامو او د ترکانے کاری کو نجارو. جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ د حالاتو کی فرمائی کہ دے مندریو او چیتا پوزے وا او حبشیو. سعید ابن المسیب رحمت اللہ علیہ تا یو طور سڑے مخی لراغی حبشی نہ مسئلے تپوسے کو نہ اغلا حضرت سعید تسلی ورکولا وی پخپل طور رنگ خفکے گا ما زکا پا دنیا کی 3 بزرگان تیر شوی دی چې دا ټولو خلکو نه بهترو. یو بلال حبشی
بل مهجع دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آزاد کرے غلام ایو حضرت لقمان دا درې تور کسانو او ډېر قابل او بزرګو تفسیر ابن کثیر دے کہ یو عجیبه خبره لیکلې ده چې حضرت لقمان ته اختیار ورکړی شو چې که پیغمبري دې خوښوي نو پیغمبر به دې کړم او که حکمت دې خوښوي نو حکمت به درکړم نو یې ده حکمت غوره کړ او پیغمبري وانه غشته بعضې روایاتو کې دي چې د پیغمبرۍ اختیار ورکړی شو نو ده عرض وکړه که د قبلولو حکم وي نو سر په سترګو او که نه ماله اختیار راکړی چې پیغمبري که غواړې چې پیغمبر دی که نه زه پیغمبري نه غواړم وروسته بیا د لقمان نه چا تپوس وکړه چې تا نبوت ولې وانغشته او حکمت ترې واغشته نو یې ده جواب وکړه چې د نبوت ذمهواري ډېره لویه ده که بې اختیاره پیغمبري راکړې وه نو الله مې د هر څه ذمهوار او دا کار به یې په خپله رانه پوره کو خو چې ما په خپله غوښتې وې نو بیا به یې ذمهواري په ما راچولې وه او ما به پوره کولې نه شوله نو ځکه مې پیغمبري وانه غشتله اوس ده ته حکم شوي دی ان اشکر لی ولوالدیک ان اشکر لی نو چې دې پیغمبر نه دی نو څنګه ورته الله حکم کړی دی نو وحی ورته نه ده شوی او الهام ورته شوی دی اولیاء کرامو ته الهام کیږي پیغمبر ته وحی کیږي د حضرت داود علیه السلام نه مخکې حضرت لقمان به شرعي مسلو کې فتوا ورکوله خو چې کله داود علیه السلام پیغمبر شو نو بیا حضرت لقمان د فتوې کار پرېښوی اوس پیغمبر شته د ده نه تپوس کوئ بعض روایاتو کې دي چې دی په بني اسرائیلو کې قاضي و او د حکمت کلمات د ده نه ډېر زیات را نقل شوي دي بعض روایاتو کې د ده 10,000 د حکمت ابواب راغلي دي یو ورځ په یو لوی مجلس کې ناستو د حکمت او د پوهې او د هوښیارتیا خبرې کولې یو سړی راغی او ورته یې ته هغه نه چې په فلاني ځنګل کې زما ګډې چیلۍ به دې سرولې ویې ده ورته ویل چې او زه امقه یم هغه ورته دا مقام درته څنګه میلو شو ته خو زما شپونکې وې نو نن دا مقام چې د دنیا خلک تا له تو راتو دي او ته د هوښیارتیا خبرې کوې او خلک ورته غوږ دي خلک یې یادوي دا مقام څنګه چې دا خلک دې دومره تعظیم کوي وی ده ورته ویې چې د دې سبب زما 2 کاره دي یو دا چې همیشه رښتیا ویل دویم دا چې د فضل خبرو نه پرهیز کول او بیا وفرمایل یو څو کارونه دي چې د هغې په وجه باندې دې مقام ته راغلی یم دا مقام راته حاصل شوي دي که چېرې هغه کارونه تام غوره کړل نو ته هم دې مقام ته ورسېږي نمبر 1
خپل نظر ښکته کا چاته ګوره ما. نمبر 2 دا ژبه د فضل او بے فایدې خبرو نه بنده کا. او نمبر 3 په حلال رزق باندې صبر کوا. او نمبر 4 د خپل شرمګاه حفاظت کوا. او نمبر 5 په صداقت باندې قائم یا په رښتیا باندې کلک ولاړ یا. او نمبر 6 وعده چې وکړې نو پوره یې کا. او نمبر 7 د مهمان اکرام کوا، د میلمه قدر کوا. او نمبر 8 د ګاونډي د ګاونډ حفاظت او خیال ساته. او فضل خبرې مه کوه. حضرت لقمان ته چې کوم حکمت ورکړی شو قرآن کې ذکر دی. دا حکمت لفظ د څو معنو لپاره قرآن کې استعمال شوی دی. د علم په معنا دی، د عقل په معنا دی، د صبر په معنا دی، د نبوت په معنا دی. حکمت په دې ګڼو معنو کې راځي. ابو حیان رحمت الله علیه فرمایي وی د حکمت نه مراد هغه کلام دی چې خلک ته نصیحت حاصل کی او په زړونو کې اثر کوي او خلک یې یادوي او بل ته یې رسوي. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي د حکمت نه مراد عقل، پویا او ذهانت دی. بعض حضرات وی چې د علم مطابق عمل کول دې ته حکمت وی. حقیقت کې په دې کې تضاد نشته، دا ټولې معنی په خپل ځای کې کړي. نو حضرت لقمان ته حکمت ورکړی شو او مخکې فرمایي چې انشکر لی، زما شکریه ادا کړه. نو انشکر لی یو احتمال دا چې قلنا مخکې محذوف به وګڼو چې الله وایي موږ ورته وی انشکر لی، زما شکریه ادا کړه. او بعض فرمایي چې دا انشکر لی دا د حکمت تفسیر دی چې حکمت ورکړی شو. نو حکمت څه مطلب؟ زما شکریه ادا کړه. دا الله نعمتونه ډیر دي او دا ټولو نه لوی نعمت پکې حکمت دی چې الله وله ورکړه، وی په دې شکریه ادا کړه. انشکر لی، زما شکریه ادا کړه. اوس په دې شکر ادا کولو کې الله ته څه پیدا نشته، خو چې کوم بنده شکر ادا کړ نو دې بنده ته نوره پیدا راشي. ان شکرتم لازیدنکم، لئن شکرتم الله وایي که شکریه م ادا کړله لازیدنکم، نور نعمتونه به م درله زیات کړم. نو په شکریه ادا کولو الله ته پیدا نه، بنده ته پیدا نه. بیا مخکې حضرت لقمان ته چې کوم حکمت ورکړی دی د هغې مطابق هغه خپل بچي ته نصیحت کوي. یا بنیا لا تشرک بالله، اے بچوړیا د الله سره شرک مه کوه. اول د عقیدې درستوالی دی چې عقیده دې صحیح کا. او د ټولو نه مخکې دا خبره ومنه چې الله خالق دی، الله مالک دی او هیڅ څوک ورسره شریک نشته.
په عبادت کې، په ذات کې، په صفت کې څوک شریک نه لري. او که چېرې بنده شرک وکړ نو دی یو عظیم ظلم وکړ، ډېر لوی ظلم یې وکړ. ان الشرک لظلم عظیم. شرک الله بخینا. نو د الله شکریا ادا کړه. زوی ته وایي د الله شکریا ادا کړه، خو زوی ته دا نه وایي چې زما سره احسان کوه. نو دا خبره منځ کې الله په خپله وکړله چې وبالوالدین احسانا ووصینا الانسان بوالدیه. د مور پلار حق الله په خپله ذکر کړ. نو د مور پلار حق ځای په ځای قرآن کې الله پاک ذکر کړی دی چې شرک نه ځان ساته، نور د مور پلار خبره منه. هغه که په شرک دې مجبوروي نو د مور پلار دا خبره مه منه. مور پلار الله ځکه ذکر کړل چې احسان کوونکی ذات الله دی او دنیا دار الاسباب دی، چې څه کار کېږي نو څه سبب ولا الله پیدا کړي وي. نو دنیا کې زموږ د موجود کېدو ظاهري سبب دا مور او پلار دی. او د مور پلار تکلیف برداشت کړی دی، خصوصا مور د بچو لپاره ډېر تکلیف برداشت کوي. اول د حمل زمانه وي، بچې د ځانه خبر هم نه دی او مور یې تکلیف برداشت کوي. بیا چې پیدا شي نو تقریبا 2.5 کاله د مور په غېږ کې وي، د مور پیرې وي، هر قسمه حالات پکې راځي او دا ټول حالات مور برداشت کوي، خو دې بچي ته آرام، راحت، سهولت ورسوي. تکلیفونه په ځان برداشت کوي. نو د دې مور پلار ډېر خیال وساته. خو که چېرې دوی درته وایي چې مشرک شه نو دا خبره یې مه منه. نور د دنیا په کارونو کې صاحب حما فی الدنیا معروفه. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. فتحقیق سره موږ ورکړو حضرت لقمان ته الحکمت، عقل مندي او حکمت هم ورکړو. ان اشکر لله، چې ته شکریا د الله ادا کوه، حق د الله منا. نو څوک ورسره ذات کې، صفاتو کې، عباداتو کې شریک مکا. ومن یشکر فانما یشکر لنفسه. هغه چا چې شکریا ادا کړله حق د الله یې ومنه، فانما یشکر لنفسه، پس بېشک د شکریا ادا کړله لنفسه، د خپل ځان د فایدې دپاره. ومن کفر، هغه چا چې ناشکري وکړله، کفر یې وکړ، فإن الله غني حمید، پس بېشک الله پاک غني بې پروا دی، چاته محتاج نه دی، حمید ستایل شوی دی، حمد و ثنا والا دی. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ، هغه وخت یاد کړه چې حضرت لقمان خپل بچي ته وویل، خپل زوی ته ویل، وهو یعظه، ده ورته نصیحت کو، یا بنی لا تشرک بالله، اے بچوړیا لا تشرک بالله، د الله سره شریک مه ګرځوه.
پته نه لګېږي چې د حضرت لقمان زوی مشرکو که مؤمنو. مشرکو نو راه راست یې راوسته، یا موحدو نو په توحید یې مضبوطو. ان الشرک لظلم عظیم، بېشک شرک ډېر لوی ظلم دی. د الله سره شریک ګرځول ډېر لوی ظلم دی. ووصینا الانسان بوالدیه، منګه تاکیدي حکم کړی دی. وصینا تاکیدي حکم هم کړی دی. چاته؟ الانسان، انسان تم کړی دی. بوالدیه، په حق د مور او پلار د ده کې. حملته امه، حمل کړی دی ده لره، په ګېډه ګرځولې دی ده لره مور د ده. وهنن علی وهن، د پاسه د تکلیفو، د پاسه د بل تکلیف، یو تکلیف د پاسه بل تکلیف. وفصاله فی عامین، او د تینه پرې کول د ده په 2 کاله کې دی. 2 کاله پورې پی ورکړي دي. ان اشکر لی ولوالدیک، زما شکریا ادا کا. ولوالدیک، او د خپل مور پلار شکریا ادا کا. الی المصیر، خاص ما طرف ته مصیر راتلل ستاسو دی. د مور پلار حق ادا کا. نو د مور حق د پلار په نسبت باندې زیات دی. 9 میاشتې خوشه دا د حمل زمانه وي. 2 کاله د پیو ورکولو زمانه. دې کې قسم قسم سختي تکلیفونه دا پر مور باندې تیریږي، او خپل آرام او سهولت دا یې په دې خپل بچي باندې قرباني کړي وي. نو لازمي خبره ده چې څنګه مور تکلیفونه ډېر تېر کړل، نو داسې اوس د خدمت موقع چې راشي، نو دا بچی د خپل مور ډېر خدمت وکړي. ورپسې نمبر یې د پلار دی، نو د پلار خدمت دې هم کوي. یو صحابي پیغمبر علیه السلام نه تپوس کړی دی، ښېګړه کول غواړم چا سره؟ ویې صل امک، خپلې مور سره صله رحمي وکړه. وی بیا چا سره؟ وی ثم امک، ثم امک. 3 ځله یې ورته ویل مور سره. وی بیا؟ وی بیا پلار سره. نو بیا داسې په نمبر ټول شوه دا. نو 3 ځله د مور دپاره حکم وکړه، په 4م ځل د پلار دپاره. که د خدمت موقع راغله نو د مور حق وړاندې دی، خو که د تعظیم موقع راغله نو د پلار مقام وړاندې دی. د قدر عزت موقع راشي نو د پلار قدر عزت به زیات شي. که د خدمت موقع نو د مور حق زیات دی. مور کمزورې ده، لاس ورکه، خدمت وله وکړه. پلار په نسبت د مور تکړه دی. سړي الله قوت والا پیدا کړي دي او زنانه کمزوري وي. وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. کچر دا مور پلار کوشش کوي پتا باندې فضد کلک ولاړی وی کافر شو. عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي، چې ته شریک کې زما سره ما هغه لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، چې د هغوی په خدای باندې تا ته علم او دلیل نه وي. د الله نه غیر بل څوک د خدای لایق نشته، نو ولې د الله سره شریکې؟ مور پلار درته وایي چې شریکې که نه شریکوه. فلا تطعهما، نو د دې مور پلار دا خبره مه منه.
وصاحبهما في الدنيا معروفا مرګرتیا کوه د مور او پلار په دنیا د دنیا په کارونو کې معروفا په نیکه طریقه واتبع سبیل من اناب الی تابعداري کوه ته سبیل من د هغه چا د لارې اناب الی چې ما طرف ته رجوع کوي یعنې د پیغمبرانو د لارې تابعداري وکړه دا اللہ دا نیکانو بندیانو تابعداری وکا او دا مور پلار خبر خلاف شریعت ممنا دا پیغمبر خبر منا ثم الی مرجعکم بیا خاص ما طرف تا مرجعکم واپس راتل ستاسو دی فانبئکم نزب خبرداری درکم تاسو تا بما کنتم تعملون فاغصبانی چی تاسو کم عمل کو یا بنی انها ان تک مثقال حبت من خردل فتكون في صخرة او في السماوات او في الارض یأتی بها اللہ دا اللہ پاکنا هیڅ شی پټېدو والا نه دی الله پاک ته هر څه ښکاره دا دویم وصیت د حضرت لقمان عقیده صحیح کا او په ځمکه او په اسمان کې چې څه دي د هغې تمامو ذرات علم الله سره دی که یو څیز ډېر ورکوټي نه ورکوټي وي په نظر نه راځي الله ته معلوم په ډېرو تیارو کې پروت دی الله ته معلوم یا بنی انها ان تک مثقال حبة من خردل که چریږي دا عمل په مقدار د دانې د اوري دانه ورکوټې ده نو که ستا یو عمل نیک یا بد د اوری د دانې عمروي الله به حاضر کی دا اوری دانه ډېره ورکوټې ده او پخوا دا جدید آلات نو چې د دې نه باریک څیزونه پې ښکاره شوي وي نو د خلکو د ذهن مطابق الله د اوری دانه یاده کړله موجوده وخت کې د دې نه زیات واړه ذرات دا غي لیدل دا غي شمیرل دا غي تلل هر څه کیدی شي نو دغه اوسني وخت کې چې څه ښکاري هم معلومیږي دا غي معلومات هم الله تري او چې موجوده جدید آلاتو باندې لا معلوم نه وي آینده به په آلاتو معلومیږي هغه اوس نه الله ته معلوم یا بنی اے بچڑیا انها ان تکو مثقال حبت کچری وی دا عمل فمقدار دا دانے من خردل دا اوری دا دانے عمری فتکن فی صخرت تصویدہ پیو گٹکی پیو کانی کی او فی السماوات او فی الارض یا اسمانونو کی وی یا پزمک کی یأتی بها اللہ بے راولی حاضر بے کی ان اللہ لطیف خبیر بے شک اللہ پاک باریک بین و خبردار دے یا بنی اقم الصلاة اے بچڑیا منز قائم و امر بالمعروف او دنے کے حکم کوا ونہا عن المنکر او دا بدے نہ منع کول کوا دا بدکار نہ منع کول کوا واصبر على ما اصابك او سجد ترسیگی نو پاغے بانے صبر کوا
ان ذلك من عزم الامور بشک دا د همت کارونه دي. منز قائم کا اعمال واجبہ دیر دی، خو په اعمال واجبو کې اهم ترین عمل منز. نو منز صحیح کا ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر. اقم الصلاة منز قائم کا ذکر منز د بدے او د بے حیاء نه منع کول کوي. نو د تمام ارکانو د آدابو د مستحباتو د سنتو د واجباتو خیال وساته. په خپل وخت پابندۍ سره کوا، همیشه یې کوا. وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر. د نیکۍ حکم کوا او د بدۍ نه منع کول کوا. نیکی به اول وپېژنې، علم حاصل که نیکي وپېژنه چې نیک کار څه ته وایي، او بد کار هم وپېژنه. نو چې نیک کار دې وپېژنده نو خلکو ته حکم وکړه چې تاسو نیکي وکړئ، او بد کار وپېژنه نو د هغې نه منع کول وکړه. نو څومره علم ورسره لازمي دی چې ته خپله خو نیکي او بدي وپېژنې. هسې نه امر بالمعروف کې چاته د بدۍ حکم ونه کړي، تا ته به ښه ښکاري او وي به بد. نهی عن المنکر کې چې ته د فرضو نه څوک منع نه کړي. نو معروف او منکر اول وپېژنه، د هغې نه پس ته خلکو ته امر او نهی وکړه. او په دې لار کې بیا به تا ته سختي او تکلیف رسېږي، نو په هغې باندې صبر کوه. واصبر علی ما اصابک. امر بالمعروف او نهی عن المنکر آسان کار نه دی. په دې کې به مشکلات راځي، په دې کې رکاوټ به راځي، دا هر څه برداشت کا. ان ذلک من عزم الامور. دا د همت کار دی. ولا تصعر خدک ولا تصعر خدك للناس. لا تصعر دا سعرنا مشتق. که اوخ باندې یو قسم بیماری راشي چې دا سطح یو طرف ته کوږ شي، نو بیا رانیږي نه. لکه په انسان باندې چې لقوا بیماری راشي، دا ورکوټې غوندې فالج خوله یو طرف ته راسي کوټې کږه شي، نو مخ یې کوږ شي. نو مراد ترې دې دی چې مخ اړول دي د ملاقات په وخت کې، د خبرو په وخت کې د لویو د تکبر د وجې نه چا نه مخ مه اړوه. ولا تصعر خدک، خد ننګي ته وایي، چا نه مخ مه اړوه، ننګې مه اړوه. دا د شریفانو خلکو اخلاق او عادات نه دي. ولا تمشي في الارض مرحا. مرحا داسې په غرور او په تکبر باندې تک کول. ولا تمشي مگر ذا في الارض پزمکه مرحا په تکبر. بعضې بنده داسې په دې پنجو باندې رواني، اوچت اوچت رواني، او داسې دا سر یې نیغ اوچت نیولي وي.
نو دا ته چې داسې په پنجو پنجو روانې ولې ستا دا پنجې سرمبې وې دا څه د یوې سسپار دی چې دا ځمکه به اوشلی ستا د قدم کې دونه زور نشته چې ځمکه اوشلی او چې دا په پنجو شو سر دې نیغ که نو ستا دا سر به غر ته ورسېږي نو غر ته هم رسېدی نشي انك لن تخرق الارض ځمکه به ونشلی ولن تبلغ الجبال الطولا په اوږدوالي به غر ته مو نه رسېږي نو ولې ځان داسې په عذاب کړی دی په پنجو پنجو او نیک او په غرور او په تکبر باندې روانې مال در سره دی نن په نشه کې بل ته خوار او غریب ښکاري نو دا بل درته غریب ښکاري او ځان درته ډېر چپ ښکاري نو ځکه په پنجو پنجو په غرور باندې روانې دا کار چا کړو دا خو فرعون کو حامان کو قارون کو ولې ته هغې خلکو ملګرې دا کار مه کوه وی کبر په مال مه کوه ځان د جنجال مه کوه داسې ښکارېږي دا جهان دی جوړ د پلار دی کبر غرور مه کوه فرعوني کار دی دا فرعون کار مه کوه د صحابه کرامو په شانتې د عاجزۍ ژوند د پیغمبرانو ښکلې طریقه ولا تمشي فی الارض مرحا مگر د پزمکه باندې په غرور او په تکبر ان الله لا يحب كل مختال فخور بیشک الله پاک محبت نه کوي كل مختال فخور د متکبر او د فخر کوونکي سره چې څوک فخر کوي او تکبر کوي ولا تصعر خدك للناس خلق تمخمك جواد خلق نمخم أروا ولا تمشي في الأرض مرحا مگر ذا فزمك كيف تكبر إن الله لا يحب بشك الله محبتنا كي كل مختال فخور هر تكبر والا او فخر كون کی سرا واقصد فی مشیکا او پخپل رفتار کی درمیان والوں کا مرمر مروانے گا اور دیر گلندی مروانے گا منڈ موا دیر پا منڈ مزا دیر پا مڑی پشانتے مزا مزا سے منز کے تک کوا اور واغضب من صوتک او آواز کرم کمیو کا چگے موا واقصد فی مشیکا درمیانه چال باندې روانیا نه ډېر په منډه چې خلک کوي چې دا چا راته مخه کړې وي نو داسې منډې مه وه وایي ځکه دا ستا د وقار او د عزت او د درناوي خلاف ده حدیث مبارک کې دی چې پتک کی جلتی کول دا د مومن رونق ضایع کوي دارنګ پتک کې خپله ځان ته یا بل ته د تکلیف رسېدو خطرې او ډېر په مزه مزه چې دا خو یا د تکبر نښه ده یا د تصنع یعنی په زور ځان خلکو ته ښول چې زه زبرګ یم ګوره څنګه په مزه مزه روان یم او یا دا ډېر په مزه تګ دا د ښځو تګ دی ښځې د حیا د وجې نه په مزه مزه روانې دي او یا دا د بیمارۍ علامه ده چې کلندې ولې نه دي جوړ نه یم لاس پښو کې مې طاقت نشته نو دا د بیمارۍ علامه ده نو بیمار خو مجبور دی نو دا نور خو نه دي مجبور عبدالله ابن مسعود
رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ دبا صحابہ کرام د منډو نه منې کو چې په منډه نه ده او د نسواراو په شان د عیسایانو په شان په مزه مزه تګ نه به هم منې کول او یې به درمیانه چال کې روان ده عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ یو بندے ولیدو چې په مزه مزه روان داسې روان لکه چې مري خلکو نه تپوس وکړه دا سړی ولې داسې روان دی ویل چې هغه ورته ویل چې دا قاري دی قاري د قراو نه دی په دغه زمانه کې قاري به هغه چاته وي چې به د قرآن عالم هم و قرت به هم ورته خو د قرآن عالم به یعنې دا عالم دی مطلب دا چې یو ډېر لوی قاري دی ځکه داسې دي عایشې بیبي وفرمایل عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه د ده نه ډېر قاري و یعنې ښه عالم و خو د هغه عادت دا و چې د ده نه به لږ تیز ته داسې تیز تګ چې شریعت منع کړی نه دی هغه تګه هغه چې خبرې به یې کولې نو داسې به یې کولې چې خلکو به ښه اورېدې یعنې داسې خلم نه چې بیا بیا ورته ایښلې وي او ډېر په زور هم نه چې خلک وګونو کې ګوتې ورکړي نو تګ کې هم درمیانه خو په آواز کې ښکتهوالی وکړه چغې به نه وهې واغضض من صوتك آواز ښکته کړه یعنې د ضرورت نه زیات اوچت آواز مه کوه شور مه کوه د بعضې خلکو عادت دا وي چې هسې عامې خبرې کوي او چې ته ناشنا مېلمه راشي نو هغه راته یو تر وایي څه چل چا جګړه شروع کړې ده بل ورته دا فلانې فلانې خبرې کوي جګړه نه ده دا د دنیا عادت دی دقسې خبرې کوي نو دا عادت ښه نه دی چې ناشنا مېلمه وایي چې چا جګړه لګولې ده دا ټوله اوچتې اوچتې خبرې چې کېږي واغضض من صوتك خپل آواز ښکته کړه ان انکر الاصوات لصوت الحمیر دا په زوره زوره چغې وال دا د خر د آواز مشابهت دی خر چې آواز کوي نو څه ډېر تیز آواز اول داسې په مزه مزه شروع کړي او بیا داسې تیز کړي چې غوږونه به دله کاڼه کړي او که منع کې نو دغه وخت یې منع کولی هم نه شي اواز نه کمیږي واقصد فی مشیک درمیانه تک کوه واقصد فی مشیک درمیانه چال چلوه فی مشیک په تک کې واغضض من صوتک ښکته که خپل آواز ان انکر الاصوات بېشک ناکاره په اوازونو کې لصوت الحمیر د خر آواز دی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين